ګرانو لیدونکو سلام. نن یک شنبه د 1309 هجری لمریز کال د لیندۍ د میاشتې لسمه چې د 2014 میلادي کال د ډسمبر له لومړۍ نیټې سره برابرېږي. په سر کې هم د مهمو خبرونو سرټکی. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا د ټاکنو د نیټې د بدلون لپاره د ولسمشر د وړاندیز ردول. له امریکا سره د امنیتي تړون په لاسلیک کې ځنډ او د هیوادوالو اندېښنې. په هیواد کې د ایډز ناروغۍ 38% زیاتوالی. په ټایلنډ کې د حکومت ضد اعتراضونو کې د 4 تنو وژل کېدل. او په کابل کې ګاز پلورونکو ته د لویې څارنوالۍ خبرداری. اوس هم د خبرونو تفصیل. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنو د ترسره کېدو د نیټې د بدلولو لپاره د ولسمشر کرزي وړاندیز رد کړ. د دغه کمیسیون رئیس وایي چې د هیواد په لرو پرتو سیمو کې د مناسبې هوا نشتوالی د دغه وړاندیز لامل و، خو کمیسیون دغه وړاندیز رد کړ. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس خبرداری ورکوي چې دغه بنسټ به د هیڅ ډول کورني او بهرني فشار لاندې رانشي. محمد یوسف نورستانی وایي که څه هم سل په سلو کې په ټاکنو کې روڼتیا ناممکنه ده، خو دغه کمیسیون به د روښانه ټاکنو د ترسره کېدو لپاره هڅې وکړي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د آب وهوا د بدلونونو د ستونزو له امله د ولسمشرۍ ټاکنو د وخت د بدلېدو غوښتونکي دي، خو د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس د انتخاباتو په نیټه کې بدلون ناشونی ګڼي او وایي آن ولسمشر هم د ټاکنو د وخت د بدلون غوښتنه کړې وه، خو نوموړي ادارې د هغه دا وړاندیز نه دی منلی. حتی مسله را جناب رئیس جمهور هم چون اونا هم شکایت مردم شنیده بود، به او هم رسیده بود، اونا هم از ما پیشنهاد کردن که اگر تغییرات بیه، ما گفتیم که تغییرات آمده نمیتانیم، مطابق قانون اساسی و قانون انتخابات اینمی تقسیم اوقات تعیین شده و دعوال جوزا باید رئیس جمهور نو بیه و قدرت برای جمهور نو چی شوه واگذار شوه. از لحاظ اینمی تقویمی که از طرف کمیسیون مستقل انتخابات چی شده، تایید شده یا تصویب شده، ایره ما فعلا تغییر داده نمیتانیم. د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون رئیس یو ځل بیا د ولسمشرۍ ولایتي شوراګانو د ټاکنو د روڼتیا لپاره د هڅو خبره کوي. وایي دغه اداره به هیچا ته اجازه ورنکړي چې په انتخاباتو کې درغلي وکړي. نوموړی زیاتوي د دې کمیسیون پر یو شمېر ولایتي رئیسانو او کارکوونکو چې نیوکې کېدې ګوښه شوي او دا بهیر دوام لري. شفافیت بر شما 100% نمیگم که ای انتخابات یک انتخابات کاملا شفاف خواهد باشه. البته ما امو سعی خود تا آخرین قدرت با همکاری خود شما این سعی خود میکنیم. ما بر شما بازم ایره تاکیدن میگم که کمیسیون تحت فشار هیچ قدرتی چی خارجی باشه چی داخلی نخواهد رفت و به هیچ کسی اجازه را نمیده. په دغه غونډه کې د ټاکنو د شکایتونو د کمیسیون مسؤلین له وروستي نوملړ څخه د ولایتي شوراګانو د یو شمېر کاندیدانو د نومونو د ایستلو له امله رابلل شوي وو، خو دوی په دې غونډه کې ګډون ونه کړ. له دې سره سره د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس وایي د انتخاباتو په قانون کې یو لړ ستونزې شته چې باید په نوموړي قانون کې تعدیلات رامنځته شي. که چیرې له واشنګټن سره امنیتي تړون لاسلیک نه شي، د میرمنو په برخه کې به د 12 کلونو لاسته راوړنې له منځه ولاړې شي او میرمنې به بیا څنګ ته پاتې شي. د مدني ټولنې یو شمېر فعالین له واشنګټن سره د امنیتي تړون د لاسلیک لپاره د ولسمشر کرزي په شرطونو نیوکه کوي او وایي چې د دغه تړون په لاسلیک کې ځنډ د دې لامل کیږي چې د کابل او واشنګټن ترمنځ بې باوري رامنځته شي. په همدې حال کې زموږ همکار د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي تړون د لاسلیک په اړه د پلازمېنې له یو شمېر اوسېدونکو سره خبرې کړې دي. کابل خاریان هم د ولسمشر کرزي لخوا د دغه تړون د لاسلیک غوښتونکي دي. له واشنګټن سره د امنیتي تړون نه لاسلیک کېدو د افغانانو اندېښنې راپارولې دي. په دې ورځو کې ټول د کابل او واشنګټن ترمنځ امنیتي تړون لاسلیک ته سترګې په لاره دي. په هر ځای کې او هر څوک د دې تړون خبره کوي. ان دغه بوډا چې د ورځې له $1 څخه لږ عاید لري د دې تړون د لاسلیک په تمه دی. اگه هر ځای سوی کار بکنه
ما میسه که سیر میکنیم شما هم سیر میکنیم مملکت رو میسه که پیشرفت میکنه ترقی میکنه و سربلند میباشه افغانستانی دغه کس هم چې له سبا تر بیګا پورې په واټونو کې کار کوي له واشنگتن سره د امنیتي موافقې په لاسلیکولو کې پر ځنډ نیوکه کوي نظر ما این روز که هرچی با نفع ملت خو یک کار نمی کنن این با نفع ملت نیست وزه با نفع خاک و وطن نیست یا با منافع شخصی خود هم در از دیره نور کابل خاریان هم در دغه تړون لاسلیک اول در هیواد پا گتا بولی خواست ما از آقای کرزی است که وقت پارلمان یا لوی جرگه ای پیمان تایید کردن پس خواست ما و خواهش ما از آقای کرزی است تا هر چی زودتر به تصامیم مردم خود احترام گذاشته و ای پیمان امضا کنن وقت ای پیمان امضا میشه میتونه افغانستان از بحران اقتصادی نجات پیدا کنه بعد از اینکه مدنی ټولنی او بشری حقوقو ډیری فعالین راټول شوی او له واشنگتن سره د امنیتی موافقه په لاسلیکولو کې پر ځنډ نیوکه کوي در صورتی کې قرارداد بین دولت افغانستان و ایالات متحده اگر امضا شوه طبعا امی رشد چشمگیری که زنان در طول 11 سال داشته ای شاید ادامه پیدا کنه و دستاوردهای بیشتری در سطح ملی منطقوی و بین المللی داشته باشیم د کابل او واشنگتن ترمنز د امنیتی موافقه د لاسلیکولو لپاره د مشورتي لوی جرګې له موافقه سره سره ولسمشر کرزی د غسند لاسلیک نکړ او د خپل شرطونو پر پوره کېدو ټینګار کوي د افغانستان بودیجه سل په سلو کې بهرنۍ مرستو پورې تړلې ده د مالی وزیر چې د راتلونکي کال د بودیجې په اړه د معلوماتو لپاره مشرانو جرګې ته غوښتل شوی و په دغه مطلب په ټینګار سره یې وویل چې کورني عواید هم د کار او بار د کمولو او له هیواد څخه د پانګونو د تیښتې په خاطر سږ کال کمه شوې ده هغه وایي چې افغانستان ته د بهرنیو مرستو د کمولو په خاطر به د نورو کلونو په پرتله د یو شمېر دولتي ادارو بودیجه کمه شي د مالی وزیر په مشرانو جرګه کې له افغانستان سره د بهرنیو مرستو د کمښت په اړه اندېښنه څرګندوي په داسې حال کې چې د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د ځینو ولایتونو د بودیجې د زیاتوالي غوښتونکي دي خو د مالی وزیر وایي یو هیواد چې سل په سلو کې بودجه په بهرنیو مرستو پورې تړلې وي دغه وزارت څرنګه کولای شي په بودجه کې ټولې اړتیاوې پوره کړي بودیجه زموږ تقریبا سل په سلو کې خارجي تمویل نه ده دا د قیودو شرایطو نه ډکه بودیجه ده او همیشه وه خارجی سحر تمویلی زن شایانو نتمویلی خاغلی زاخل والد کورنیو اوایدو د کمخت خبر هم کوي او زیاتوی د هیواد اوسنی وضعیت ته په پام سره لیدل کیږي چې ودانیز کارونه کم شوي او پانګونی هم له افغانستان څخه د تیښتې پال کې دي اواید هم تحت فشار است و ایره باید که اگر ما بگویم نگویم باید همه ما و شما بفهمیم که دلیلش چیست تشویشایی که بیرون وجود داره همه آیا تجارت ما کم شده نشده خو همه ما ارتباط داریم با تاجرها تجارت ما فوق العاده کم شده کاروبار کم شده نشده شده همی بیرون برین کسایی که خاره های شخصی با خود می ساختن نمی سازن میگم ما انتظار میکشیم تشویش داریم این همش بالای اقتصاد تاثیر داره او بالای عواید تاثیر داره اونوز که عواید ما تحت فشار است و ما تشویش خود دارم لبلی خواه ده مشتران جرگی یو شمیر غری وی در اطلون که کال ده بودیجی پاتر حکی اندوال پپام که ندنیول شوی با ولایت پروان ما که مصابده بودیجی را دیدم غیر از اینکه سیمینارها ایجاد قوریه ها کدام پروژه های بنیادی دیگر یک قدر دیده نمیشه یکی دیگه که سرک دو طرف شدن از سرک کابل الی جبل سراج که کارش نیمکاره تا به دو سرکی بگرام توقف یافته است ما امیدوار هستم که شامل بودیجه شود ما بقیه از ایتا به جبل سراج تکمیل شود طول تا معلومه ده چی بعضی ولایتونو که کارون دیر شویده و بعضی ولایتونو هیچ این کشافی پروژه هلتا ندی پلی شوی چه در عقید جمله نه یو هم نورستان ده چی همیشه در راکتون و در ترور و در حملو خبرون صرف او رو در انکشاف هیچ خبر غزین نرازی دغه سناتوران وایي د مالی وزارت باید له لازمو تعدیلاتو وروسته او د خلکو اړتیاو ته په پام سره د بودیجې نوې طرحه د جرګې ته وړاندې کړي دغه طرحه کابو یوه میاشت مخکې مشرانو جرګې ته لیږل شوې ده په هیواد کې د ایډز ناروغي د تیر کال په پرتله 83% زیاتوالی موندلې دی د عامې روغتیا وزارت معینې د ایډز ناروغۍ سره د مبارزې په ورځ کې وویل چې د یادې ناروغۍ د مخنیوي لپاره د خلکو د پوهاوي د لوړولو لپاره جدي هڅې دوام لري
هغه زیاتوي چې سږ کال هم د هیواد څه د پاسه 300,000 تنو د دغې ناروغۍ ازمایښت ترسره کړی دی. د ملګرو ملتونو د راپورټ له مخې په اټکلیزه توګه په هیواد کې 15,000 کسان په ایډز ناروغۍ اخته دي، خو له دې جملې 30% پیژندل شوي دي. روز جهانی ایدز بهترین فرصت برای بلند بردن و ارتقای سطح آگاهی جامعه در مورد HIV ایدز بوده و نیز یک فرصت مناسب برای تجدید تعهد آنان که در مبارزه علیه HIV ایدز سهیم هستند می باشد. لبلی خواده ملگرو ملتونو سازمان لماشومانو در ملاتار صندوق مسئولین وی تر 2015 میلادی کال پوری پا مندو که در ایدز تر 2015 میلادی کال پوری لمور څخه ماشوم ته د HIV د لیګ د کمښت مخه یو اصلي هدف دی، او موږ په دې باور یو چې دغه مخه ترلاسه کیدای شي. لمور څخه ماشوم ته د HIV لیګ کیدای شي چې بدل شي. په پرمختللو هیوادونو کې لمور څخه ماشوم ته د HIV لیګ د ازمویښتونو مشورو د ویروس ضد درملو ته د لاسرسي او خوندي زیږونونو او شیدو ورکولو په پایله کې په بشپړ توګه قابو شوی دی. له بلې خوا په کابل کې د ایډز ناروغانو د درملنې مرکز وایي د ورځې له 15 تر 20 تنه د دغې ناروغۍ لابراتواري معاینې لپاره نوموړي مرکز ته ورځي، او تر اوسه د 350 تنو ازمویښتونه مثبت و. فقط ما میخوایم که امی تکثر امی ویروس سټاپ بسازیم، یعنی د داخل خود وجود توقف بسازیم، او ما وقتی که متوقف میتیم ویروس زیاد نمیره، بالا نمیشه، از باعث توقف خود ویروس خب دوباره معافیت به طرف بالا میره، مفید که وقت بالا رفتک انتانات فرصت طلب که سبب مرضای اضافی در مریضا میشه او توقف میکنه. ایدز چې یوه وژونکې ناروغۍ ګڼل کیږي، په وروستیو کلونو کې په افغانستان کې هم یو شمېر کسان په دغې ناروغۍ اخته شوي دي. د نوموړې ناروغۍ له امله په نړۍ کې په کال کې په لسګونه تنه ژوند له لاسه ورکوي. د ولسی جرګې له پریکړې وروسته د دین او ملت د لیکلو د څرنګوالي په اړه د ثبت او احوالو په قانون کې تر اوسه پورې هیڅ ډول لاسوهنه نه ده شوې. د حقیقت موندنې د پلاوي یو غړی چې پرون د ولسی جرګې د رئیس لخوا د دغه موضوع د روښانه کېدو لپاره ټاکل شوی و، په دغه مطلب په ټینګار سره وایي که څه هم تر راتلونکې ورځې پورې د دغې پلاوي غونډې دوام لري، خو تر اوسه پورې په دغه قانون کې د لاسوهنې په اړه د ولسی جرګې د یو شمېر استازو ادعاګانې نه دي ثابت شوي. د ولسی جرګې د شنبې ورځې په غونډه کې د یو شمېر استازو ترمنځ په برېښنایي تذکرو کې د قوم او ملیت د لیکلو په اړه لفظي شخړې رامنځته شوې. د ولسی جرګې یو شمېر غړي ادعا کوي چې دغې جرګې له دې مخکې په برېښنایي تذکرو کې د ملیت لیکل تصویب کړي و، خو له تصویب وروسته پکې لاسوهنه شوې. د ولسی جرګې رئیس په دې اړه د موافقو او مخالفو استازو په ګډون یو پلاوی وټاکه، خو تر اوسه په نوموړي قانون کې د لاسوهنې ادعا نه ده ثابته شوې. ماده 6 بدون ذکر هر قومی تاجیک، ازبک، هزاره، پشتون توسط اعضای مجلس نمایندگان به تصویب رسید. آنچه را که آقای اصولی ادعا میکنه همان دوری که در سرخط خبرهای طلوع اکثرا شما میبینی، متاسفانه به همه وکلای محترم ولسی جرگه لقب کمیشن کار میته. من دوید کمیشن سی کم و کسان سی تاکیل و تنزو کسان و نن ارشیف پا مو کنسل تا مو کتن پا اغیر که خموز کنن سنو که پیدا در سیسی پا اغیر که تکلوب سوالی مو پا تا مستیرانی سبا پا نو بجو باندی مو در ارشیف در پا تا برخی سیدی دغم پیسی بورو تو تردور سو بجو بوری با اغیر مو مکملی سید مو سبا مخام مو مستاش کولا سیدی اغیر مکمل معلومات را سکی. میرداد نجربی چې د دغه پلاوی غړی و، وایي د حقیقت موندونکي پلاوی د څیړنو په پایله کې جوته شوه چې د ولسی جرګې په آرشیف او د قوم او ملیت په اړه د نفوسو د احوالو د ثبت په قانون کې هیڅ ډول لاسوهنه نه ده ترلاسه کړې. خو د ولسی جرګې یو شمېر نور غړي بیا وایي چې د نوموړي پلاوی څیړنې نه دي بشپړې شوې، او سبا به هم دغه څیړنې روانې وي. د هیواد شپږ تاریخي آثار چې د 18مې میلادي سنې او د یونان باختر د وخت د امریکا متحده ایالاتونو د سفارت لخوا اطلاعاتو او کلتور وزارت ته وسپارل شول. دغه آثار د قاچاق پر مهال د ګمرک او د امریکا متحده ایالاتونو ښار د کورنۍ امنیت د وزارت لخوا نیول شوي دي. دغه آثار یوه اوسپنهیي کوزه او 15 د سرو زرو ټوټې دي. دغه آثار د سلګونو نورو آثارو په شان د غیر معیاري او ناقانونه کیندنو په پایله کې ترلاسه شوي دي. د سرو زرو ترلاسه شوي توکي په پخوا وختونو کې د کورونو د زینت لپاره کارول کېدل، او کله چې دا توکي په قاچاقي توګه امریکا ته ولېږدول شول، د امریکایي ادارو لخوا بیرته افغانستان ته وسپارل شول.
د نړۍ خبرونو ته خراغ لاست. په تایلند کې د حکومت ضد اعتراضونو د دغه هیواد لومړی وزیر اړ کړی دی ترڅو خپل کاري دفتر پرېږدي. که څه هم د تایلند لومړی وزیر له خپلو مخالفینو غواړي ترڅو د خپلو اختلافونو د هوارۍ لپاره د خبرو اترو میز ته کښېني، خو اعتراض کوونکي د دغه هیواد د حکومت په استعفا ټینګار کوي. په تایلند کې د حکومت ضد له اعتراضونو اته ورځې تیریږي او له پرون ورځې تر اوسه د دغو اعتراضونو په لړ کې څلور تنه وژل شوي او کابو شپېته تنه نور ټپیان شوي دي. د تایلند په پلازمینه کې د اعتراض کوونکو او امنیتي ځواکونو ترمنځ د نښتو زور اخیستو د دغه هیواد لومړی وزیر سخت اندېښمن کړی دی. د حکومت ضد مظاهره کوونکي چې شمېر یې زرګونو تنو ته رسېږي د حکومتي ادارو مخې ته په راغونډېدو سره د اوسني حکومت د استعفا غوښتنه کوي. په داسې حال کې چې د مظاهره کوونکو مشر د یکشنبې پر ورځ په دغه هیواد کې د ټولیز اعتصاب غوښتنه کړې وه، په بینکاک کې د امنیتي ځواکونو شمېر زیات شوی دی. د پوځ سرتیري د تایلند د پلازمینې په بېلابېلو سیمو کې ځای پر ځای شوي دي، خو سره له دې ټولو اعتراض کوونکي پر له وخته مخکې پارلماني ټاکنو ټینګار کوي. عثمان نور حکومت د هیواد د ادارې حق نه لري، ځکه لومړی د خلکو غوښتنو ته غوږ نه نیسي او دویم دا چې د قضایه قوې ځواک ته پاملرنه نه کوي. زه تایلندی یم او د خپل هیواد د ساتلو حق لرم. پر امنیتي ځواکونو سربیره د تایلند حکومت پلویان هم له اعتراض کوونکو سره نښتي دي او بینکاک ښار د حکومت د پلویانو او مخالفانو ترمنځ د تاوتریخوالي په ډګر بدل شوی دی. که څه هم په لومړي سر کې مظاهرې د عمومي بښنې د طرحې د تصویب پر ضد چې د پخواني لومړي وزیر تاکسن شناوا ته راتګ ته یې لاره وروله پیل شوې، خو اوس مهال اعتراض کوونکي د حکومت پر استعفا ټینګار کوي. له دغو اعتراضونو سره هم مهاله د ملګرو ملتونو سازمان سرمنشي د تایلند د اوسني وضعیت په تړاو اندېښنه ښوولې ده او په دغه هیواد کې له ټولو ښکېلو خواوو غوښتي چې له زغم څخه کار واخلي. د هالیوډ سینما یو تکړه لوبغاړی پل واکر په یوې ترافیکي پیښه کې ووژل شو. د امریکایي چارواکو په وینا دغه پیښه هغه مهال وشوه چې ښاغلی واکر په سویلي کالیفورنیا کې د خپل ملګري په موټر کې یو لړ مراسمو ته روان و. په دغه پیښه کې د نوموړي ملګری هم وژل شوی دی. اقتصادي خبرونه به د لنډې وقفې وروسته وړاندې شي. دا هم څو اقتصادي خبرونه. د نفتي توکو او لویې څارنوالۍ چارواکي ګاز پلورونکو ته خبرداری ورکوي که چیرې ګران پلورنه وکړي شرکتونه او هټۍګانې به یې وتړل شي او په خپله به لویې څارنوالۍ ته ور وپېژندل شي. هغوی وایي چې د عادلانه ګاز لپاره نرخپاڼه جوړه شوې ده او څارنیزې ډلې به په بازارونو کې د ګازو له پلور څخه څارنه وکړي. د اوبلنو ګازو د شرکتونو اتحادیه هم دغه نرخپاڼه مني او وایي چې هر کیلو اوبلن ګاز به تر یو شپیت افغانیو په پرچون پلورونکو وپلوري. د نفتي توکو او اوبلنو ګازو د تصدۍ او د اوبلنو ګازو د راواردونکو شرکتونو ترمنځ له ساعتونو چنې وهلو وروسته بالاخره د اوبلنو ګازو د شرکتونو ټولنې ومنله چې په پرچون ډول یو کیلو ګاز په یو شپیت افغانۍ وپلوري. اینا گفتم به شما 59 روپیه میدیم، به 61 روپیه شما توزیع کنیم. ما بخواستی از اینا قبول کردیم. د ګاز پلورنې پر شرکتونو د څار د پروګرام په پیل سره ټولو شرکتونو ژمنه وکړه چې له ګران پلورنې به ډډه وکړي. هر کسی که قیمت فروشی کنه، ما اینجا شما خود خبر دارین که ادارات عدلی و قضایی اینجا موجود است، ما را عاجل به پنجه قانون میسپاریم تا پند عبرت به دیگه اماتنان ماشاءالله. اخوا د لوی څارنوالۍ چارواکي خبرداری ورکوي چې له سرغړوونکو او ګران پلورونکو سره به قانوني چلند وکړي. شفاهان متقبل شدن که ما به این امین نرخ تا جلسه بعدی امیر گاز به فروش میرسنیم و اگر از این نرخ خود یا تخلف ورزیدن مورد پایگرد قانونی قرار میگیرد. بلخوا دا یوشمیر گاز پلورونکو هټۍ 4 کیلو گاز یې له اتش پیته افغانیو هم په لوړه بیه پلورل مهر لاک شوي. د فواید عامې وزارت په مشرۍ د بېخبناو د پراختیا او کلستر سکرتریت تر نامه لاندې اداره نن پرانستل شوه. د فواید عامې وزارت چارواکي وایي هغه پروژې چې د افغانستان د بېخبناو او اقتصاد په جوړولو کې مهمه ونډه لري د یادې ادارې لخوا د تحلیل او څېړنې وروسته به پلی شي. د فواید عامې وزیر وایي چې د سړک جوړونې، د اوسپنې پټلۍ، کانونه، د اوبو بندونه، ترانسپورتي او د ښار جوړونې پروژې به د دغې ادارې له لارې له اقتصاد او مالیې وزارتونو سره همغږي شي. د فواید عامې وزیر د پراختیا او بېخ بنسټونو د کلستر د سکرتریت د پرانیستې په مراسمو کې وایي دغه بنسټ هغه پروژې چې تر کار لاندې دي په کره توګه څاري او د هغو پروژو د ورته والي مخه نیسي چې نوی پلان کیږي.
همکاری بسیار مستقیم و مؤثر بین دونرهای تمام از وزارتخانه تنظیم شود و همچنین پروژه‌ای که در نقش اساسی دارد در زیربناهای افغانستان در اقتصاد افغانستان سر از اونها تمرکز بیشتر صورت بگیره و این پروژه تحلیل و ارزیابی شود و در معرض تطبیق قرار داده شود. این اداره میتونه که در راستای همکاری های بیشتری که در بین وزارتخانه ها هست او را تقویت ببخشه و همچنان میتونه که در بخش خصوصا در بخش انکشاف پروژه های عمرانی و احیای مجدد انکشاف پروژه ها ما را زیاد زیاد همکار شد. بحث ایجاد حلقه ها که 6 حلقه ایجاد شده در کنفرانس بین المللی کابل در سال 2010 این بحث صورت گرفت و توافق به عمل آمد که این حلقه ها ایجاد شود. ایجاد این حلقه هایی بود که یک هماهنگی لازم بین ادارات مختلف حکومت ایجاد شود. وظیفه و مسئولیت اساسی حلقه هایی بود که 22 برنامه ملی را اینا باید ایجاد بکنن و ترتیب بکنن. تقریبا 21 برنامه ملی تمام زی توسط حلقه های مختلفی که ایجاد شده بود تشکیل شده. ده فایده می وزارت چارواکی وای چین نړیوال بانک او 1 میلیون ډالر د افغانستان د سرچینو د دهلیز د پروګرام لري ل دغې ادارې سره مرسته کړې چې له دغه پیسو ل ادارې لګښتونو سربیره د پروژې د تخنیکی څېړنې د یو شمیر پروژو د پلي کولو د وړتیاو د لوړولو او د افغانستان تر ځمکې لاندې د سرچینو د راستنې په موخه د لوی پروژو د راخپلولو لپاره هم کار اخیستل کیږي. او دا هم د افغانۍ په وړاندې د بهرنیو اثرو بیه. یو امریکایی ډالر 850 افغانۍ او 40 پیسې، یو یورو 80 افغانۍ او 80 پیسې، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 80 پیسې، زر هندۍ روپۍ 940 افغانۍ، زر ایرانی تومنه 19 افغانۍ او 60 پیسې او زر پاکستانی روپۍ 515 افغانۍ بدلېدي. اقتصادی خبرونو پای لګښې به ورسته سپورتي خبرونه وړاندې کیږي. او دا هم څو ورزشي خبرونه. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د ایرلند په وړاندې د ماتې په منلو سره د بنګلاديش د 2014 کال د شلوریز مقدماتو سیالیو دویم ځای خپل کړ. د دغه سیالیو په پایلوبه کې چې په ژوندۍ بڼه للمر تلویزیون څخه خپره شوه، لومړۍ لوبه ایرلند پیل کړه او په شلو اورونو کې د افغانستان لپاره د 226 منډو هدف وټاکه. په دې توګه دا مهاله افغانستان، ایرلند، متحده اماراتو، هانګ کانګ، هالند او نیپال شراولیز نړیوالو سیالیو ته لار پیدا کړه. د کرکټ د نړیوال جام مقدماتي سیالۍ د 14 هیوادونو په ګډون په شارجه کې ترسره شوې چې د ایرلند په اتلولۍ سره پای ته ورسېدي. د کابل د نجونو د فوټبال د لیګ سیالیو په پایلوبه کې ګډون کوونکي لوبډلې وپیژندل شوې. د دغو سیالیو په نیمه وروستي پړاو کې استقلال دوه د یو د سنګر الف لوبډلې ته ماتې ورکړه او افغان کلب 15-0 عدالت لوبډله له مخې لرې کړه. د افغان کلب لوبډلې لوبغاړي مدینه عزیزي د 12 ګولونو په وهلو سره د تر ټولو مخکښو ګول وهونکو په ډله کې راغله. په پغمان ولسوالۍ کې د ITF د تکواندو روزنې د ورکړې او لوبڅارۍ سیمینار پای ته ورسېد. په دغه یو ورځني سیمینار کې نږدې 70 روزونکو او لوبڅارانو ګډون کړی و. د دغه سیمینار د جوړېدو موخه د هیواد د ITF تکواندو د غوراوي د سیالیو د ترسره کېدو لپاره د روزونکو او لوبڅارانو چمتو کول بلل شوي دي. د دغه سیمینار په پای کې غوره ګډون کوونکو ته د ITF تکواندو د فدراسیون لخوا فراغت پاڼې ورکړل شوې. اوس هم پاملرنه وکړئ د هیواد د یو شمېر لویو ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینې. سبا په کابل کې اسمان برګ وي، د ورښت امکان شته. د تودوخې لوړه درجه 10 ټیټه یو. په مزار شریف کې به اسمان برګ وي، د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه 4.
په کندهار کې باسمان راګوي د تودوخې لوړه درجه 45 ټیټه 4 په جلال آباد کې به اسمان راګوي د ورښت امکان شته د تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه 6 او په هرات کې به اسمان راګوي د تودوخې لوړه درجه 4 ټیټه 2 رانولیدونکو زموږ د دې سات خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل لپاره مننه کوم.